الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا سورة النساء مضمون په اعتبار باندې درې حصے وا اوله حصہ کې 50 آیاتونو او باقی کې احکام ذکر کول بین الرعیت هغه احکام چې باقی باندې اصلاح راځي په میانځ رعیت کې هغه احکام ذکر کړل او بیا شپاړسمو کې مې ذکر کړ واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا په توحید باندې ختم کړه چې خپل میانځ کې اصلاح کوي احکام د یو بل ادا کوي ویاد ساتي چې ګوره شرک ونه کوي د الله سره بل څوک شریک وي صدار ونه ګرځوي اوس دې ځای نه دویمه حصہ د سورت شروع کوي او دا تر آیت نمبر 135 یوصل 15 پورې بیايي په دې دویمه حصہ کې اته احکام ذکر کئی بین الرائی والرعیت پمیان د بادشاہ و د رعیت کے رائی حاکم توئی شفنکی توئی حاکم توئی
رعیت محکوم تاوی نو آغا احکام چاگا پمیان دا حاکم و دا محکومینو کی پمیان دا بادشاہ او دا عوامو کے اول حکم امیرانو تا ذکر گئی بادشاہانو تا حاکمانو تا انتو عبد الامانات الالہا چار چالا داغا امانت ورکا تاسخا دخپلو عوامو امانت دے نوغا ادا کا رعیت امانت دے نوغا ادا کا دویم حکم رعیت تا عوامو تا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولو الامر منکم ستاسو بدا امیر اطاعت کوئی دا مشر اطاعت با کوئی دا مشر تابداری با کوئی خبر با منئی درہم حکم دا قتال فی سبیل اللہ تعالی شامیر منصافدار دے مامورینم تابدار دی نو اس دا اللہ دا دین دا پارا جنگو کئی قتال فی سبیل اللہ تعالی سلورم قانون ذکر گئی احتیاط فی القتل جنگ دا اللہ دا دین دا پارا کوئی کوئی احتیاط بکوئی دانا چھ بے احتیاطا دار چا مرگ روا گنا بدپار چا ورزا احتیاط بکے اسنا مسلمان در نمرشین پینزم حکم اصلاح النیت چھ نیت با برابر ساتے نیت با صفا ساتے نیت با ددائی چھ دا اللہ دین خورشی نیت با ددائی چھ دا اللہ دین دا پار جہاد کوما شفاگم حکم الحجرت فی سبیل اللہ تعالی دا اللہ دین دا پار ہجرت کہ یو ملکی دا اللہ دین تا دے سوک نپری دی یو گرانی نو ملک با پریدے او داغین با ہجراتو کے او بل ملک تا بلار شے یو ملک دا اللہ دا دین دا پارا پری خودل او بل تطلل الحجرات فی سبیل اللہ تعالی وم حکم دا صلاة چکہ داغا موقع کی جہاد شروع دے جنگ شروع دے او دا موز وقت راگے او موز کوئی نداغی بطریقہ سی ندانا چھتبا موز کے او دشمن بغر باندے راشی او حملہ باو کی دائی طریقہ بدائی چھ نیم فوج با موز تا ادری گی او نیم با دشمن تا ادری گی بیا با نیم راشی اگئی با موزو کی او نیم با دشمن تا ادری گی خدانا چھ تبا غافل ہے او دبائے یا زموس کو ما تبا موس کے وغا بٹکو سترے کڑے نو حکم دا صلاة او داغی طریقہ اتم قانون چکہ ملک فتح نو قانون بابا کی قرآن و سنت چلوئی بیانہم تفریقی پا ما سبقہ باندے تنویر پا ما سبقہ باندے دا ات احکام او نہم پہ تنویر روشنائی ہوا چاہی اس اول حکم را بادشاہانو تا امیرانو تا کمانڈرانو تا حاکمانو تا ستاسو ان تعدو یا ان اللہ یامرکم ان تعدو الامانات الالہا اللہ تاسو تا حکم گئی شہدا گئی امانتون اخفل مالکانو تا ان تعدو الامانات نو تاثر امانت دے دعوامو تاثر امانت دے رعیت نو اغیت دا اغی امانتون اورا سوا ذکر چاہو سڑے حاکمی
یو سڑے افسری یو سڑے بادشاہی وزیر اعظمی نو هغه څخه د خلکو امانت دی نو خلکو له د هغې حق ورکا چې رعیت ته حق نه رسي نو بیا په ملک امن نه راځي رعیت ته د هغه حق نه رسي نو هغه رعیت هغې په سرکشۍ راشي نو په ملک فساد شروع شي یو سړی هغه ته د هغه حق نشي ورکولی نو بیا هغه سبب د فساد او درواني وګرځي او دا زمونږ ملکونه تباه په دې باندې دي یو سړی افسری یو سړی حاکمي په یو عہده باندې لګېدلي خو هغه ته دا پته نه وي چې زما ذمهداري څه ده نو ته به ځې او ته به ورته وایې یاره جي ماله دا کول دي ماله دا کول دي پائی کی باغا علمی پیسے راکا رشوت راکا امانت بستا امانت ستا حق اغوطا تن ملاوی گی داغی دو وجن فساد شروع شی نو اول حکم امیرانو تا حاکمانو تا چاگا با امانت خفلو امانت دارو ترسی ہر چا سرا تدیو حدیث کے راضی کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیته ہر یو تاسو کے رائی دے شپنکے دے حاکم دے او دا ہر یو نبداغد رعیت تپوس کی گی پلار نبد تپوس کی گی تا اولاد لداغی حق ورکڑے ہو کنا تا پہ سبق ویلو دینی کنا تا بھی دنیاوی سبق ویلے ہو کنا تا دیل جامع پیزار و دکور غم کرے ہو کنا دا دا پلان حق دے دا بکئی ظلمے شتاول وعدہ کو ادن کری ہو کنا پیدا شتاول صحیح نمی خیو دمانے ہو کنا دا بتانا تبوس کی تا حاکم دکور دا سے دا ملک حاکمی دا سے ذلے حاکمی دا تحصیل حاکمی نو دا ذمہ داری چاگا با حق دار اللہ ورکی اول حکم ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا یقینا اللہ حکم گئی تاسو تا چادا گئی امانتنا خپل مالکانو تا نو تا تا کوئی ووٹ امانت دے و شہادت دے و پلانے دے و پلانے دے و ایار سے چیدی خو تا لمیدہ در کو خو تا سکا امانت دے نو تب امالو سمانت راکے کنا زب امانت در کو تب امانت خوری شہبہ سے تب ازما امانت خر سے ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا یقینا اللہ حکم گئی تاسو تا شہدا گئی امانت اللہ خپل مالکانو تا وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ او کلا چھ فیصلہ کوئی تاسو پا میند خلقو کے نو فیصلہ کوئی پہ انصاف اللہ حکم گئی چھ فیصلہ دا خلقو میند کی کوئی نو پہ انصافو کدانا چورے گا او سرات اللہ اسدلان دے تو زمان کو سوا دے بز برابر ہو ما نو تو جرگی مشر دید پارے تو قوم مشر دید پارے تو تخفل تاو باسے ان اللہ نیمہ یعیدکم بے یقینا اللہ سخب اندر گئی تاسب دے باندے ان اللہ کانا سمیعا بصیرا یقیناً اللہ دے اوریدن کے دا اللہ دو صفتیں ذکر کر یو سمیع او دیم بصیر ذکر دل دے یو رائی دے یو رعیت دے یو حاکم دے یو محکوم دے حاکم حکم کئی نو سمیعاً اللہ اوریدن کے داغ حکم اور محکوم کار کئی نو بصیرن اللہ لیدن کے داغ کار دیو جا دو صفتیں ذکر کر یا ایوہ الذین آمنو
دویم حکم رعیت تا ستاس و اطاعت کوئی تابداری با کوئی دا مشرانو یا ایوہ الذین آمنوا مومنانو اطاعتو کئی دا اللہ اطاعتو کئی دا پیغمبر وَأُولُو الْأَمْرِ مِنْكُمْ وَأُولُو الْأَمْرِ اسْتَاسُنَا اولي الامر منکم دا عمراء استاسونا اولو الامر داغ تابداری وکے داغ خبر بمانی اولو الامر سو کوئی مراد علماء سو کوئی مراد قاضیان سو کوئی مراد ائمہ داغی خبر بمانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث تے نبی علیہ السلام ہوئی من یطع الامیر فقد اطاعنی چاچ دا امیر اطاعتو کو تابداری اکڑا ناغزما تابداری اکڑا ومن اطاعنی فقد اطاع اللہ چاچ زما اطاعتو کو ناغد اللہ اطاعتو کو صحیح مسلم باب الامارہ کے دا روایت ذکر کرے چاچ زما اطاعتو کن وقد اللہ اطاعتو کن ومن یعص الامیر فقد عصانی چاچ دا امیر نافرمانی اکڑا نو پیغمبر پاک وی دا زما نافرمانی اکڑا ومن عصانی فقد عص اللہ چاچ زما نافرمانی اکڑا نو دا اللہ نافرمانی اکڑا دا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت دے اور صحیح مسلم باب الامارہ کے ذکر کرے دارنگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویو اسمیعوا واطیعوا ولو کان عبدنا بشیا تاسو دا امیر حکم منیو اطاعت بکوئی اگر کاغا غلامی حبشیا یہ روایت کرا دی راسو کا ذبیبتن اگر کدا اغسر وڑو کے غندی دو اس کے عمرئی بیا بام تاسو دا امیر اطاعت کوئی نو چھتو آئے دا امیر اطاعت خسکو ما و امیر ارا خبر بمنما او ارا بے منی دانے ستاد مرزائی نو منی با ستاد مرزائی نو نبا منی حدیث کے رازی صحیح مسلم دا روایت ذکر کرے من را من امیری شیان یکریہو چاچ اخفل امیر کیا او کارو لیدو چه بدگنی اغیلا را تو تخنخ کاری صدای خو نکڑل فل لیا سبیر امر بالا مراوڑے بیا بام دے صبر کئیو صدا امیر کیا او کارو لیدو چه بدگنی اغیلا را فل لیا سبیر نو بیا بام دے صبر کئیو دانا چھ دے با نغارو تلاستی واچے دا امیر خلاف بکئی او دا امیر خلاف بدے اڑمی او بکواس بکئی مرہ من امیری شیان یکریو فلی اسبیر او بیا حدیث کے رازی من خرج من الطاعت و فارق الجماعتا سوچ دا امیر دے اطاعت نوت او دا جماعت نا جدا شو فماتا ماتا میتتن جاہلیتن اب امر شو فماتا ماتا میتتن جاہلیتن نو دے مر شو پا مرد جاہلیت باندے شرا امیر اطاعت پر خود دا امیر نافرمانی اکڑا او امیر پس علم شا پروپیگانڈی او بکواس ومن خرج من الطاعت وفارق الجماعة فمات مات میتتن جاہلیتن او دے جماعت نموت خلاف اقدا امیر او دے مرشن پا مرد جاہلیت باندے مرشن دا پا مرد جاہلیت باندے بیا مردے تو امیر اطاعت پر خود دے وزر ویو وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ دَوْلُ الْأَمْرِ اسْتَاسُنَا وَيْ وَرْپَسِي وَيْ فَإِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ کہ جگڑا والا استاسو یو مسئلہ کیے فَرُدُّوا إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولُ واپس کئی دی لرا قرآن و سنتا
نو دلته خو امیر نه دی ویلې نو موږ وایو فیصله به قرآن و سنتي خدا نه چې ته تینا امیر وباسا فیصله به کې په قرآن او سنت باندې نو دی امامان به کې کوم ځای کې ورسره دلته کې خو قرآن او سنت ویلې امامان خو نه دي ویلي نو موږ وایو مخکې 15 آیات وګوره کنه دې سورت کې 15 آیات نو هلته ویلو وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَابْعَثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا هلته خو قرآن سنت بیا نه دي ویلي ولېږئ یو حاکم من أهله وحكما من أهلها یو حاکم د حال سے خزنا یو حاکم د حال سړینا بل حاکم د حال د خزنا نو دلته خو فیصله پاغی ده او بیا 55 آیات وګوره نو دلته وایو وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ کله چې تاسو فیصله کوئ د خلکو منځ کې نو فیصله کوئ په انصاف نو تا ته وایي ته چې فیصله کې دا خو نه ویل چې قرآن و سنت څه فیصله کوي ان تحکموا بالعدل فیصله کوئ په انصاف بیا یو اتیائی آیات هم دی صورت کې وګورئ هلته څه وایي نو هلته وایي دريت آيات 83 وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ کو واپس کړه دې خبر لارا إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم پیغمبر تا وإلى أولي الأمر منهم أولو الأمر تدينا نوالدي خوي أولو الأمر تبدا خبر تاسو واپس کولا او سورة شورا لسم آیات لگو گورئی التسوئی سورة شورا آیت نمبر 10 پیزوشتما سپارا وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ آج خلاف راغستاسو پدی کے دیا مسئلے فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ واپس گئی دے لرا دا اللہ کتاب تا دلتے خو رسول نہ دے ویلے دلتے صرف اللہ ہوئے نو اوس دا آیاتون لگ را جمع کا اول وی واپس گئی فحکمو الاللہ واپس گئی فیصلہ دا غیر اللہ کتاب تا دلتے رسول نے ویلے نو سورہ نساء کی ہوئی وَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ واپس گئی اغیلرا قرآن و سنت تا نو توائی قردل دے رسول ویلے دے کنا نو من وایو بیا مخی خو بیا ویلی دی وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ حال دے رسول اولو الامر ویلی دی قرآن انو دے ویلے او دا آیاتون راجاؤں گے یاو پا یو عمل کے یاو پا ٹولو کے کہ پا یو کے نو پرویزیان ہوئی چی پا قرآن با فیصلہ کے حدیث نو منو زگا غی ہوئی فردو الاللہ او نور رالو نو غی ہوئی قرآن او سنت باندے فیصلہ کو ایمن منو ردو الاللہ و الالرسول او دیزا کی وی ولو ردو الالرسول و الاولی الامر منهم ندائی بوئی چی قرآن نمانو نا وذر حضرت معاذ روایتو گورا چی نبی علیہ السلام ورطوی قالا فبما تقضی یا معاذ معاذ آپ سبب فیصلہ کے
اگر قال بکتاب اللہ دا اللہ بکتاب بفیصلہ کوما ویکاوی که ده اونو منتانو بیا بس فیصلہ که اگر ورطوی ستاب سنتو ویکاوی که ده اونو منتانو بیا اگر ورطوی اتحیدو برائی بیا بده اتحاد کوما نمونگم دکوایو منوایو قرآن ده طور نام ده ورپس حدیث ورپس امامان امامان تشریح کئی ده قرآن و ده حدیث دانا چه ده قرآن و حدیث مقابلہ کیا گئی حکم کئی ده قرآن و ده حدیث مقابلہ کئی خبرہ کئی خو پا قرآن پویا نی ملتان تا تلے ما تقریر لا یو سو کالا مخ کے نما سر پنجاب یو مقرر و خطیب ہو حال دو زمان یو مارگرے ہو حق فلا بانگلا کے لان کے چمن کے کٹون چولی کرسائے منگ ناستو ما غی توی زودست آزا کوما دن و عشرون تا لڑما ما دست آزا کو شور میں واورید ما زر اوداسو که چس چل جنگ دے سدی چرالمو چه او سڑے راغلے گیرے پا نامو باندے لگی او دا گیرے اگدا کڑی دا ابڑے والی دی او اگا پنجاب اگا خطیب اگے راگیر کڑی دے دے اڑام دے تاسو آئی چه قرآنو تاسو فیصلے پہ امامان کو یو امامان نمانو دا نکو دا ما دا لگس چل لے وی دا زیخو نپی جاند ما وی دای وی چه دا امام ابو حنیفہ امام مالک امشان سوان چیز یو نمانم لگا چه قرآن وی وَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ ویدل تے بل سوک ندی یاد کری اللہ و رسول یاد کرے فیصلہ پا قرآن و سنتی ما بلکل خبر ہے سیدہ قرآن و سنت باندی و فیصلہ ہی لگہ دا آیات یاد کردے ہما ما تلق وقت کی دا آیت امیدو کا قرآن راڑا چھ قرآن راڑا نما وطاوی میں سورہ شورا میں وطراوالو لسم آیات شدلتا اللہ وی وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ تاسو اختلاف یو مسئلہ کرالا داغی حکم دا اللہ کتاب کے الٹ ہوئی دل دے اللہ ویلے دے نو رسول خون دے ویلے یواز قرآن باز با فیصلہ کے وینا دل دے اللہ ویلے دے خوال دے ورسر رسول ذکر کرے دے ما خاضر ٹک شدا ما لگا سورہ نساء جو دادا میں مطراوالو پینی دیر شمایات چھ دل تا ویو وَلَوْ رَدُّوا إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ کہ واپس کڑے ہوئے دائی خبر اللہ رسول اولو الامر تا ندل دے اولو الامر ام ذکر کری دی اس بسکے یا با دادری والا آیاتو نمانی یا با یو نمانی ندل دے اولو الامر ذکر کرے دے چما داوی جو سڑے پاسے دے مردم نمکی نا آگے ضرور اکولا ما پر خودنا مقامی مرگر واتا اشارہ اکڑا پگے جو تختی اجمیسن پر جو منڈے اکڑا میں توری گا تا سے پویا کما چیاو جائے آیات مانیو بل جائے نمانی دا ٹول را جمع کا منگا وائی فیصلہ پا قرآن پا حدیث اور بیا پا اماؤ آئی تشریح کئی دا قرآن اور سنت یا ایوہ الذین آمنوا مومنانو اطاعتو کئی دا اللہ اطاعتو کئی دا پیغمبر او دا اولو الامر استاسونا اولو الامر سو کوئی قاضیان سو کوئی حاکمان سو کوئی ائمہ
فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ کہ جھگڑا والا ستاسو یو مسئلہ کی واپس کئی دی لرا قرآن و سنت تا کہ ستاسو ایمانی با اللہ پر روز آخرت او دادے غراوا سنو تاویل آخر سید انجام علم تر الى الذین آیاتن گورے آگا کسانو تا زجر ور گئی چاہی گمان گئی چھ ایمان راوڑے پاگا چرالے گلے شوے تا وما انزل من قبلک او پاگا چرالے گلے شوی مکستانا او ارادہ گئی دی چھ فیصلہ اسی سر کا شتا او حالانکہ دیتا حکم شوے دے چھ کفر کی پدے سر کا شو یعنی انکار کی دے سر کا شو دے فیصلونا او ارادہ گئی شیطان ایو ذلن ضلالن بعیدا چھ خطا کی دی لرا پا خطا لرد حقنا او کلا چھ ویلشی دیتا دا منافقان یادئی راشی آتا چرا لے گئے اللہ او سنت پیغمبر تا وینی با منافقان یسدونان کا سدودا چوڑی باستان پاوڑی دلو چھتے قرآن ترا بلے سنت تیرا بلے یسدونان کا سدودا او مخی منگا سورہ مائدہ سورہ نور آیاتون راروڑو فَكَيْفَ إِذَا صَابَتْهُم مُصِيبَةٌ سرنجال وی کلا چو رسی دیتا مصیبت پس سبب دا مالو دیوانی بیاراشی تاتا او قسم نخوری پا اللہ نوائی زمانگا را دنوا مگر دخی گڑے او دو جوڑ جاڑی بیاوی مڑا زمانگا خیر را دا کو منگا خنیات باندی کول اولائک اللذین یعلم اللہ ما فی قلوبہم داغا کسان نیچے پودے اللہ پاگا منافقہ چھے دی پسلونو کے دے نمخوارو ددینا پنور کا دیلا وَقُلْ لَهُمْ فِي أَنفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا وَعَدَيْتَا پا مجالسو دی کی وینا پورا فی انفسهم دی پا نفسنو دی پا مجلسنو کے وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ عَلَيْهِ گلے منگا ایسے پیغمبر مگر دیر پارا چھ من رکڑیشی دو پا حکم دا اللہ باندے وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا او که چرد دائی ظلم کڑے پا زانونو جاؤ کا بیار اغلیو تاتا فاستغفر اللہ ان دائی بخنا اختوا دا اللہ نا واستغفر لهم الرسول او بخنا اختوا دائی پیغمبر مندلے بے و اللہ لرا توبہ قبل ان کے محربانا دی آیات باندے بعض خلقو آرابی اور روایت نقل کرے چو باندے چیر آگے دا نبی علیہ السلام قبر لا دا آیات ہوئے اور بیا آگوئے یا خیرا من دفنت بالقاء آدمو وطاب من طیبہننا حلقہ قمو دا اگد آشار دی چھے دا نبی علیہ السلام تعریفی ہوگا اور بیا ہوئے چھتا جو اندے میں نمنگ تال راتلو وستو وفات چھے نستا قبر لغالما چھتا زمان پاپا نو پدغا زائی کی یوبل کا سدو او اگر نبی علیہ السلام پا خوب کی ولید اورتے ہوئے دل اورشا اورتا ہو آیا چھے زمان پا شفارس باندے اللہ تا او بخلی اگرہ المری شفارس کئی کنا اور اگلے شفارس کرے چاگا اللہ او بخو دا روایت نقل کئی دا روایت مدارک راغستے اگر پیرات کرے چپدی کے سگیر مجھولی اور نور کسی دی دارنگی سیانت الانسان انوسوسط دہلان مشہور کتاب دی ہندوستان عالم محمد بشیر سے سیوانی اگلی کلے دو پیر دہلان پرات کے پیر دہلان سلطنت عثمانیہ گورنر مکہ مکرمہ کے ہواغ کتاب لکلے پہ اثبات دا شرک کے
ادا وسیلے مسئلے ثابت کڑے ہوئے. داغی پہ جواب کے محمد بشیر سے سیوانی ہندوستان کی کتاب لکھو سیانت الانسان انوسط الدہلان ادنن تقریباً شل کالا مخ کی ما چاپ کڑے ہو اور مفت میں تقسیم کڑے ہو. داغین سیانت الانسان انوسط الدہلان اور دغا روایت راغستے دے اپاقی جرح کری. البصائر کے حضرت شیخ القرآن دغا روایت راغستے ہو پتب اول دا البصائر کے صفحہ 124 کے اور طبع ثانی کے صفحہ 147 کے حضرت شیخ دغا روایت دا عربی راغستے دے اپاقی باندے جرح کڑے تفصیلاً. لا يستوي الأعمى والبصير زمون مرگر مولا شیر احمد وردگے او آغا بخفل کتاب لا يستوي الأعمى والبصير کی اگر آغستے دے او پاگی جرح کڑے دا. مولانا خان بادشاہ پا قطر کی آغا دغا روایت راغستے السوائق المرسلہ کی او پا دغا روایت باندے جرح کڑے دا. بل دادے چدا پا بانڈچی کڑی دا بانڈچی عمل دلیل دے کہ دا بانڈچی عمل دلیل دی نو بانڈچی کو پا جماعت کی میتیازے ہم کڑے ہوئے نو تبے ہم کے دا بانڈچی عمل سے دلیل دے چتا دلیل گرزو لے دے فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ ندا سے کار سنجد مخلوق گمان دے. لا یعنی لیس الامر کما یزعمون وربکا قسمی استا ربان دے ایمان والا نشکے دے کامل ایمان والا حتی یحکموک فیما شجر بینہم ترا ریچ فیصلہ کنن کردہ استا سنت آغا مسئلو کی چھ دہی درمین زراغلی ابیاونوی پخفل ظلم کے تنگ سیا داو سنا چستا سنت و فیصلہ اکڑا ویسلمو تسلیما او غاڑک دیستا سنت تا بیا بیا غاڑکی خودل تسلیما مفعول مطلق راوڑے دے. تکرار دا فعل کئی ویسال دا فعل کئی فائل تا بذات بیا بیا غاڑک دیستا سنت تا او بدے باندے فیصلے کئی. وَلَوْ أَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ وَكَمْغَ مُقَرَّرْ گڑے پدائیو چوج نہیں زانونا یاوبا اوزید کورنونا نباو کڑے دیکھار لرا مگر لگو دائینا او کدائی کڑے وے آگا چپانوار کولش دی لپاگی باندن وبغور دائیلا واشد تصویتا دیر سخت ثواب وَإِذَا اللَّهَ دَيْنَا مَوْدَغَ وَقْكِ وَرْگڑے وَمَنگا دَيْلَا دخفل طرفنا جرلو وَلَهَا دَيْنَا صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا او مضبوط کڑی وَمَنگ دَيْلَ را پلارا نگا باندے. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ چاچیتا تو کد اللہ دا پیغمبر نو دا کسان سردا کسانو دی چه نام کردے اللہ پاگئی باندے. آسوک دی من النبینا دا انبیاؤنا صدیقیننا شہداؤنا نیکانونا وحسنا اولائک رفیقا خیست دیدہ کسان دمر کرتیا. نو آئیما کپدی یو کنی صالحین کی خودی کنا دا خودتو امانی نو بیا پاگئی جرے اولے کے ذالک الفضل من اللہ دا غروالے طرف دا اللہ نا وَقَفَا بِاللَّهِ عَلِيمًا کافی ہے اللہ پوا. یا ایوہ الذین آمنوا خذوا حذرکم ومؤمنان نیوئی سامان دے یرولو دشمن ستاسو زان منظم کئی. آغا اسباب آغا وصلہ چستا دشمن بیاریگی آغا تیارہ کا دے ضروری پدے ملک کی دا صد پراپیگنڈے شکار شی او صد بل ملک دا پارا کار گئی نو آگئی وہی سڑیا نو ہی سن نشتے. خدای ٹم بم دے پاکستان سرا
او د دې د لاسه موږ ته مصیبت دی مړه د دې ایټم بم نه هم خلاص کوي ورې کوي والله چې خلاص شو دی لرې که ورې که والله چې خلاص شو دی نو چې ور دی که نو بیا به در کور کې در کره ناست دي ته دې ځان خلاصې نه وصله تیاره کا جوړه کا دشمن ویارو یا ایوہ الذین آمنوا مومنانو انیوئی سامان دی ارولو دشمن ستاسو فانفرو ثباتنا وانفرو جميعا نزئی تاسو ثباتن زان لزان لا وانفرو جميعا یا زئی تاسو پا گنا کی حکم در تسنگاو شاغ سزا یا فانفرو ثباتن زئی کبی وصلی ایو یا زئی تاسو کسرد وصلین ایو وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَا يَبْطِئَنَّ اور تاکی سرا باستا سنا سوک دی چه سستی زان لرک سستی کی دی جہاد نا خفل سستی کی یا سستی نور لرک جہاد نا لازمی امراضی متعدی امراضی نو دو مانی دی نو کورا سی تاک دا مصیبت نو آئی دے انعام گڑے واللہ پا ما باندے کلا چنو مزد سر موجود دی سر موجود چه تکلیف راشی نو دے وی شکر دے چه زور سر نمگی نیز ما باپا کے وال خوڑلیو او گورا سی تاکتا فضل طرف دا اللہ نا مال غنیمت ملاوشی لا یقولنا نخامغا وائی دے کال لم تکن بینکم و بینہم مودہ گویا کہ نو میان ستاسو او میان دد کس دوستی چه فائدہ تا ورسی نو دیوئی الگا اڑو دوست یاد نو زدی پکی اڑو یاد نکلما زدی اڑو یادو لمنا ازڑکی ویو یا لیتنی کنتو ماہم ہائے ہائے چه زوید دی سرا فافوز فوزن عظیما نو کامیاب شعبوی پا کامیاب ایلوی ارمان دوی چه زمور سراوی فلیقاتل فی سبیل اللہ ادر محکمہ رائی و رئیتا چه جنگ حکم دا قتال چه دا اللہ دا دین دا پارا با جنگ کوئی فلیقاتل فی سبیل اللہ نو جنگ دیو کی پلار دا اللہ کے دا کسانو سرا چاہی ورہ گئی جوند دنیا پا مقابل دا آخرت باندے ومن یقاتل فی سبیل اللہ چاچ جنگو کا پلار دا اللہ کے نو دے ہوا جلس یا دے زورا ورش یا شہید شو یا زورا ورش زرد چور بگو منگا دلا جر لوئی حضرت مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چکالا روم کے جنگی دا روم جرنیل دا مسلمانانو جرنیل تاوی یوتن راولی گزت تپوسونا کون نو آگو اللہ حضرت مغیرہ و لے گو حضرت مغیرہ ابن شعبہ چا حضرت مغیرہ لارے نو دا غش لے دل جامی ٹکڑے پا کے لگے دلے او پا غاڑی تے توروا او پا لاس کی نیزا نیولی وا غشے او دا بادشاہ دا جرنیل مخل لار او چتنو دا نیزا بیدا سے پدیز مکا کی خخولا او تبا او دیر پر روپ کی جرنیل دا چمکی لورا گئے نو جرنیل ورطوئیو چگورا تاسو اجزان یہی او دیر دلوی نراغلی مسافر او تا تا پتا زمان قوت او زمان طاقت سپر قوتیو طاقتیو نو تاسو جنگ نشای کولے من سرا خسر پیسے میں سے بدر کو او بس واپس زئیو حضرت مغیرہ و تایستا خبر ختم شوا اوی آو یغلق کیدا کننا نعبد اللہ جر و شجر وناکل النار و التمر منگا کجوری و ڈوکی خوارے نمسل جل و النوا
منگا اڈو کیو سرمنی ساٹھلی خوراکم سنو او زمن سرون کانو بوٹو تکتا شروع اللہ پیغمبر راولے گو او منگتے ہوئے وَمَنْ يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيُقْتَلْ أَوْ يَغْلِبْ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا کمڑ شنو شہید کہ جاندے شنو جاندے پاد شنو اللہ با اجر در گئی جنت بدر گئی زمنگا دوارو کی فائدہ دا کمڑ شنو شہیدان شو او کنا ملکم فتح کنو غازیان شو اللہ با جنت را کئی او تا تواما ایمان رارا یا ایمان رارا یا بزمونگ توری پلاکار پا دیخپل دربار کیوئی نی جرنیل آریان شو چه دالا سنگ مخلوق سرمی واسطہ رالا چه زمان پا زائی که غماتا دا سے خبرہ کئی دا سے خالقو حضرت مغیرہ مصر کی چونائی جوڑولا زائی نو یو زنگل تا لارو خلق ورطا دی کہ زناور دی اوبا خوری دا سے حضرت مغیرہ ورطا یو تاسو بیغم شئی زنگل تا ادری لو تقریر شروع کو او زنگل تا ویو یا حشرات الارض و سباع نحن اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونحن داخلون بها والزنگل زناورو منگا دا نبی علیہ السلام صحابیو منگا زنگل ترازو فارتحلو منها فمن وجدناہو قتلناہو دی زنگل نہو زئی او کمنگ دی کہ سوکو منتنو منگ بے وجنو چه سنگے تقریرو کو غرار شروع شو پا زنگل کے زمری خپل بچے اغسطے دے او گیدار خپل اغسطے تختی مار خپلا منڈی وی او تختی زنگل خالی شو حضرت مغیرہ چونائی جوڑا کڑا حضرت سفینہ پا لار روان دے آیا زمرے مخلاور آگے ورطوی زمریہ حضرت نبی علیہ السلام صحابیم او مانا لار خطا شوی دا ما تا لارا سمکا زمرے راگے وید لمن نونیو او روانی کل زنگل نے ویستو ساری ویتا خوندو چوزا لاری ویتا سمکڑا حضرت سعد ابن ابی وقاس چو دجلہ دیر زور کی عبایدہ او سیلاب راغلو آغای دی خوادی و دشمن پورے دے حضرت سعد وی ترکمی بمنگ دے دا ناسیو او فوج تیوی وی سہار باپ دریاب باندی پوری کی گو زبا مخیم تاسو برا پسی زان تیار کئی وقتی موزو کو دا نافهم دا قائدہ چی موز کوچ رنا لگی سار کے وہ کا جمع تیاری نو وقتی ام کولے چی مقصود دا علامہ سرکسلی کلی وقتی موزو کو اخفلا مخی ادوید افوج ور پسے اغیی تو زیو خبرہ کم اغوائی قولو حسبنا اللہ و نعم الوکیل وائی حسبنا اللہ و نعم الوکیل دائیوی او اسونے دریاب وروا چول او چلک ساتھ تیرے دا نٹول پورے شویو پورے بیاخفل فوج را جمع کو ایچانا سرک شوی خو نوی یو تنوی زمان دا اوبو لوٹا اوبو رانا اوڑا بلوی اغای دا ما سخدا دا اوبو لوٹے تیم نو اوڑے ابوالعلاء الحضرمی پا دریاب باندے ورو دنگل مرگل تیوی نی سیئے او دریاب تے رو دنگلو او مرگری ور سردی دا چا دریاب گیٹو لراغے دا چا کو پولا او پوری اغاودری دا اغاوئی الحمدللہ العلی ذی المنانی حمدن دا اللہ واما الحمدللہ الذی ذلل بحرہو وانزل بالکفار اہد الجلائلی
دا اللہ اندنوان چه دریاب را لطابق داون الذي شق البحار فجاءنا بعجب من فلق البحار الاوائلی پخوانو لے دریاب دو ضائع کرے ہو او منگ لے دریاب دو خپود لاندکو او لال آغا بانین دا زکاتی انیول شہرت ابو بکر ورطوی گرفتاری کئی دا موسیٰ بن نصیر غلامو طارق بن زیاد سوچو انگریزان دا آغا واقعا آغا ذکر گئی آغا ہوئی طارق بورن از بوٹس تاریخ پر کشتای سوزولے ہوئی چکالا طارق ابن زیاد حملہ اکلا او بدریاب باندے پورے شو او ملک فتح کو نا کشتو تے اور ورطا کو مرگری ورطوی داری سے اکڑل کمنگا کمزوری شو بکما بزو تختو بکما دا علامہ اقبال اغا ذکر گئی نو تاریخ فلا اغا تورے اچھاتا کھڑا تاریخ شبر کے نعرہ دریا سفینہ سوخت گفتن نکاری تو اکل خرد خطاست علامہ اقبال داغی نقشہ پیش گئی تاریخ شبر کے نعرہ دریا سفینہ سوخت گفتن نکاری تو اکل خرد خطاست تاریخ دو دریا پغاڑا کشتای سوزو لے مرگئی ورطوی دا قمقلو کار دیو کو خندید رست بر سر شمشیر بردہ گفت ہر ملک ماست ملک خدای ماست وی خندلو تورے اچھا تکڑا وی کمل چدا اللہ دنو اغا زما دے او ملک فتح کو ذکر آگئی دا اللہ دا طاقت ورگڑے ہو چھے آگئی اعتماد و باور پا اللہ باندے جنگ دا اللہ پا دین کے اوکا اوکلا کو درے گا بیا سستی مکاوا وَمَيْ الَّذِينَ آمَنُوا يُقَادِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ آگا کسان چھے جنگ گئی پلار دا اللہ کے آگا کسان چھے گئی ایمان راوڑے دے نو آگئی جنگ گئی پلار دا اللہ کی آگا کسان چھے کفر کڑے دے نو آئی جنگ گئی پلار دا سرکشو کی فقاتلو اولیاء شیطان نو اجنی دوستان دا شیطان آئی شیطان دا پارا جنگ گئی تدا اللہ دا پارا کے علامہ ابن قیم دا دی اور نقشہ پیش گئی آگا وہی فجنود ادباء الرسول ملائکون وجنودهم فاساکر شیطانی سوچ رہے پیغمبر تابدار دی دا غی لخکر ملائک اور دا لخکر شیطانان لا تخش من کے دل عدوی و مکرم فاللہ الناصر عبدو بی امانی دشمن دا چلون نمیارے گا اللہ با دی امداد کئی اللہ با در سرئی اللہ با دی تعاون کئی علامہ اقبال یا نقشہ پیش کئی اگوئی دنیا کو ہے پھر مارے گئی روح بدن پیش دنیا کو ہے پھر مارے گئی روح بدن پیش تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابارا دنیا تبیا داغا روحانی قوتنو او داغا دشمنان مارے کارا مخامخ شودا دنیا گوئے پر مار گئی روح بدن پیش تہذیب نے پر اپنے درندوں کو ابارا اگر مغربی تہذیب بیا درندگان را پاسولی دی اللہ کو پامردی مومن بے بھروسہ ابلیس کو یورپ کے مشینوں کا سہارا دا مومن دا پامردہ دا اللہ بھروسہ دا اور دا کافر دا یورپ مشینان سہارا دا اب یا علامہ اقبال ہوئی غیرت بھی تو ایک چیز ہے جانی تگدوں میں پہناتے درویش کو تاجی سردارا غیرت بھی تو ایک چیز ہے جانی تگدوں میں غیرت میں اوشے دے پدی دنیا کے غیرت بھی تو ایک چیز ہے جانی تگدوں میں پہنا دیے درویش کو تاجی سردارا غیرت میں اوشے دے چھ درویشانو تا بادشاہانو تاجونہ پسر گئی غیرت زان کے پیدا کا مسلمانہ
مسلمان سره ظلم کی فلسطین کی ظلم دے بلزای ظلم دے بلزای ظلم دے حاکمانو لپکار دی چاگه یوشی او مسلمانان ځان سره ودرئی او مقابله کی فقاتلوا اولیاء شیطان ان کیدا شیطان کان ضعیفا یقیناً چل شیطان کمزور ہے دا اللہ پر مقابلہ کی بد شیطان سے چلی سڑیا کلا چل خزو دا چل ذکر کئی نوالتے ہوئی لوئی دے اغم بیائی سورہ یوسف کے وام او زجر الہم تر اذا اللذین تنگوری آگا سانتا مخ کی ذکر کل آیت نمبر حدر سر اختم کے فَلْيُقَادِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ جنگو گئی بلار دا اللہ کے دا کسانو سرا چاہی گورا گئی جند دنیا پا مقابل دا آخرت چاچ جنگو گئی بلار دا اللہ کے او دیو جلش یا زورا ورش زرد چور بگو منگا دلا عجر لوئی ما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ ترغیب الالقتال وصلی تاسو لرا چی جنگ کوئی پلا ردا اللہ کے او کمزوری سڑو دا خضو ما شمانونا آغا مکہ کی دی آغا کسان چاہیوائی وارا بز منگا اوخ کے منگا دا دی کلینا چی ظالمان دی احال او گردے منگلا دخبل طرفنا معاون او گردے منگلا دخبل طرفنا امدادی سمطلب آغا وقت کے مکہ کے راگیر مسلمانان اسم مسلمانان فلسطین کے راگیر دی اگر اللہ منگلہ امدادیان پیدا کے الذین آمنو آگسان جائی ایمان راوڑے جنگئی بلا رضا اللہ کے آگسان جائی کفر کردے نوائی جنگئی بلا رضا شیطان کے نوائی نئی دوستان دے شیطان یقیناً چل شیطان دے کمزور ہے الہم تر الذین الزجر آیتن گو ریا کسانو تا جویل شدئی تا بن گئی لاسونتا سد فسادنا او پا بندیو گئی دے موزو ور گئی زکاة نو کلا چا مقرر گیش بدائی باندی جنگ یا ناسا پیاو ڈالا ددائینا یریگی دے اللہ نا یریگی دے خلقونا پشاند یری دا اللہ یا زیاد دینا پیارا دا اللہ نا دورا نیریگی سورج کافروں نے یریگی وقالو اوائی دیو وربز منگا ولید مقرر کے بمنگا باندی جنگ ولید نرسل کول منگا نیٹی نیز دیتا چھتا وہ پداما پخفل مرگ لوگو قل متاع دنیا قلیل نورتوایا سگل دنیا لگا والآخرت خیر لمن اتقا تزید من الدنیا او ترغیب للآخرہ یا شاعر وئی بدنیا توانی کی رقبہ خری بخر جان منو انہ حسرت بری پدی دنیا زان لاخر ہوگا تھا زڑگیا بیا بگورے ارمان کے والآخرت خیر لمن اتقا آخرت غرد آغا چالا چزان بچ گئی دی سستائنا وَلَا تُظْلَمُونَ فَتِيلًا زیادے بونشی پتاسو باندے پاندازی دا آغا تارد کجوری باندے زیادے بونشی پتاسو باندے پاندازی دا تارد کجوری باندے اینما تکونو اس بیا زجر کمزائی کی چیئی تاسو راگیر بکی تاسو لرم مرگ اگر گئی تاسو پا برجون چنا گا چکی پخو پخو عبادو کئی دا مرگ ننش اخلاص دے مرگ بگر نوازی نو پختانو نرمری او نرتو بے پاتی کی گئی دلمری دلتو بے پاتی کی گئی نو مرشا پا نرتو کو مرشا کنا وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَاتٌ او گورا سکی دی تا خوشحالی وائی دی داد طرف دا اللہ میں دے او گورا سکی دی تا مصیبت نو آئی داستا دو وجنا مرا خوچ تراغلے خلق واضح کر چتا خیر و منموندو قل کل من ہند اللہ وعدا طول طرف دا اللہ میں دی نصدی دی قوم لا چنبوئی گی پخبرا ما صابک من حسنت فمن اللہ آج ورزی تا خوشحالی ندار طرف دا اللہ ندا
اواغا چورسی کی تا دس تکلیف فمن نفسک نو داستا دا نفس دا وجنا نستا دا اعمالو نتیجہ دا من نفسک خالق اللہ دے خو سبب تشوی ستا دا عمل دا وجنا وارسلنا گلنا سے رسولا او لے گلے من تالا دا پارا دا خلق وستازے او کافی دے اللہ گواستا پر رسالت او چاچ تابدار یوکڑا دا پیغمبر نو تائی سرا دا اطاعتو کدا اللہ او سو چوار دا تابدار آئی دا پیغمبر نا نو ندے لے گلے منگا تالا بدائی باندے نگاہ بان ستا کار بیان دے بسو وَيَقُولُونَ طَاعَتُنَا وَعِدَئِ مَنَ اللِّمَنَ اللَّهِ تا تبوی بالکل جی منگو منو منگو جی ستا تابداریو منگو جی لاس پنا مدرتو لاریو فَإِذَا بَرَزُوا مِنَ اِنْدِكَانُ کَلَ چلارشی ستا دخوانا نشفتے رئیو ڈلد دائینا بید آگینا چھتی ہوئیو تا چو دا سویلی بیا پا آگیش پانتی رئی بیا اڑمی تا پسی خبری کئی زان لناسی ارہ ننی خدا ہوئے ننی خدا ہوئے واللہ یکتب ما یبیتون اللہ لکیا آج رئیش فتح رئی پاگے ندائی دی کئیو فارد آنم مخوارد دائینا اور زانو سوارا پا اللہ وکفا باللہ وکیلا کافی دے اللہ ذمہ دار افلا یتدبرون القرآن نو آئے دائی سوچ نگئی پا قرآن کے کوئے دا قرآن طرف دا غیر اللہ نا مندلے میں دائی پدی کی اختلاف دیر وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ وَالْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ قانون دار دا مجاہدینو چکل جہاد مقیع سکیمونو کے معتدا خی نو امیر کمانڈر ان چیف آغا لان دے کمانڈران پویا کی چه زبا اعلان کوما او زبوان چنن آرامو کئی سم لئی اسم نشتے خو زمان مطلب بدائی چنن ویخ ناسی عملہ بکر پا کافرو ظاہری خودے یو سوئی خودن نے اگئی پویا کری نوچے امیر اعلانو کی چنن حملہ نکو پارامو دشئی یرا نشتے اسم نشتے نو لاندی کمانڈران کو اگر پویا کری نو آدھے لاندی کسانو تو وہی چیزان تیار کئی وصلو نیسی او ہر وقت چی آڈر روشن و عملہ بکو نو چی دے لاندی کی کم کسانی منافقان نو دوی نا مڑا گویلو چی آرام بکو یا تو اس منگا بیا میدان تکے اگوی آرام بکو دا نوی چی دتے واپس کا دے دا اگر پا خبر خب پویا دے دے پویا کری کنا دو تبی ویلیو دا جنگ کرتا بو نہیں ہے چھ مشر اعلانو کی چنن با آرام کوئی او نن آرامو کئی نو دشمن کو داوری آئی خو سی آئی ڈی نو آئی تا خبر لارشی چھ دا مسلمانانو فوج ننو ددے و آرام کئی نو آگئی وہ زوے پا آرام دشی نو آگئی مودشی چه اگه اودیشی دل دلان دی خو پویا کری چه حمله بکو نو اگه اودی مسلمانان پیورشی جنگ خو چل والده مکرن مفرن مقبلن مدبرن مان که جل مولی سخرن حتی حسیل من علی دیگی خو آخوازی او دی خوازی او چل والده پا جنگ خو با چل وال که نو منافق سکی دیر خبر خوری وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ کلا چراشی ایتے حکم نامن یاد یارینو خورول گئی پاگی باندے او کو واپس کڑے وے دائی دیلنا پیغمبر امرتا دائینا نو پویا کڑی بیوا کسان چخلی دی حکم لرا دی مشران و امیرانونا ولولا فضل اللہ علیکم کنے فضل اللہ پتاسو رحمت اللہ نو تاسو با تابداری کرو دا شیطان اللہ قلیلا مگر لگو فقاتل فی سبیل اللہ بیا دعوت مضمون جنگو کئی پہ لارد اللہ کے اور تکلیف نشی ورکولے مگر تا کنزل بکئی بدرد بکئی
وحرد المؤمنین او تیس کا مومنان اللہ پا جنگ زرد ہے اللہ چھ بن بگی جنگا کسانو چھ کفر اکڑے او اللہ دیر سخت پا ادبار دا جنگ او دیر سخت پا ادبار دا عذاب من یشفا شفاعتن حسنتن چاچ بیانو کو بیان خو شیوا دلر برخد دینا او چاچ بیانو کو بیان بد یا کلو کفلو منا شیوا دلر انڈے دینا سنج پا خر بار تڑلی نیم یو خواهی نیم بل خواهی منگ دیتا انڈے وایو وکان اللہ علا کل شیم مقیتا او دے اللہ پار شیبان نگاہ بان وَإِذَا حُيِّيتُمْ بِتَحِيَّةٍ او کلا چی جوندی گریشوی تاسو پیو پیش کا شایو فَحَيُّ بِحَسَنَ مِنَا جوندی گئی تاسو خلقلا پخیبان داغینا او ردوها یا واپس کئی دی لرا دا آیت سے مطلب ہو نو اکثر مفسرین وئی آیت مطلب دا چچا تاتوی السلام علیکم نو تا دا آغینا خود جواب ورکا نو تا وعلیکم السلام ورحمت اللہ او کاغدر تاوی چی السلام علیکم ورحمت اللہ نو تا دا آغینا خود جواب ورکا تا وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتو او که دور او بد نشی ویلے نو وعلیکم السلام ورحمت اللہ خوب آئے کنا علیکہ مضمون روان دے جہاد قتال تا خبر راوستا سلامونو تا نو دو دید مخی سارا سرا بتاو تعلق دے شروع دے جنگ فلیقاتل او تا راوستا سلامونو تا آیا دا خزو با پخوا دے خاون نوم ناغستا زان با پیو دا بد را خکاری دا خاون دا بے او یا دا پلانی پلارا نم بے وطا ناغستا علیکم دا عبداللہ پلارا السلام علیکم دا عبداللہ موری سلامون اللہ خبر مرا والا خبر دا جہاد دا جہاد نے مو باسا دا آیت مطلب سلامون ندی دا آیت مطلب دا دے چستا استاد جہاد کڑے لس مجاہدین پیدا کڑی دی فائیو بیاسنا منہا تو دا غین دیر پیدا کا تو شل پیدا کا او کہ شل نہیں نو لس کو جوڑ کا ستا استاد لس کا سا دا قرآن درس تیار کڑیو نو تو شل تیار کا دا قرآن درس لا او که شل نہیں نو لاس خو تیار کا کنا دا کنڈی زویا سخو بویا نو تاڑو ایسو نکڑل شیخ پرید آخل پتا بہتری دا والغل ناستے نا تو کسان پیدا کا ستا استاز 15 گھنٹے درس کو نو تے 10 گھنٹے ہو کا او که 10 نشکو نا 15 کو کنا نو تو دام نشکو لے مانا دا آیات دادا وَإِذَا هُيِّيتُمْ بِتَحِيَّةٍ کلاچ تاسو جوان دکڑے شاہی بیش کشائے جوان دکڑی پخی سرد آئینا وردوها یا واپس کئی اغیلارا ان اللہ کانا لا کل شین حسیبا یقینا اللہ دے پارسی حساب ناک اللہ لا الہ الا ہو اس دعوت توحید مقصد جہاد دا مسئلہ خورور دی توحید اللہ جدے نیشتے آجت سر گونگے بغیر دے اللہ نا جمع بکیتا صلح پر وقت قیامت کی چشک نیشتے دے آگی کے اور سوک دے رشتنے دا اللہ ندوینا فما لکم فی المنافقین فئتین اس تحدید ورکی مومنانو تا راتنا مومنانو تا چه دا بل دا پارا خپل جماعتو لی تسنس کے منافقانو دا پارا تاسو خپلا کی رام شئی فما لکم فی المنافقین فئتین سدی تاسو لرا چه شوئی تاسو منافقانو کی دور ڈالے
والله ورکسهم بما کسبو اللہ رسوا کری دی لرا بسبب اعمالو دی باندے اتریدون ان تهدوا من اضل اللہ تاسو ارادہ کوئی چی توفیق ورگئی آگا چالا چی اللہ پی مہر دو گمراہ والدے آگا سوکو چی اللہ پی مہر دو گمراہ وی وبنو امید اللہ رو ودو لو تکفرون خوخی دی کاش کفر گئی تاسو لگا چی کفر کڑے دیو نشئی تاسو برابر دیم کفر کڑے تام زان سر یو کئی فلا تتخذو من مولیان منی ویدوین دوستان تراغی چدا ہجرتو کی پلا ردا اللہ کے او گوارد دلنونی ویدئی او وجنی دی لراکم دا کی جبیان ویدئی او منی ویدوین سوک دوستان سوک امدادی اللہ الذین سلون الى قومین مگر آگا سان چغیر آور سدلی او قوم تا چمیانستاسو میاند دی کی وعدا سمطلبو وینی وی وی وجنی ہوگا پناہ واغستا دا سی چا سرا چستاسو غی سرا معاہدہ دا نو بیا بداغا معاہدے لحاظ کوئی علتی بورتا سنو آئی یارالل اوی من غلطی شوی دا سینے بندی دی من غلطی شوی دا معافی قوارو ٹک دا او جاو گما سرا صدورهم یارالل تاستاو بندی وی سینے دی دا اخلاصنا ایو قاتلوکم دا جنگ کولونا تاو سرا یاد جنگ کولونا دا قوم سرا کخواہ دا اللہ نے مسلط کری بیو دیل رب تاسو نو جنگ بے کڑے تاو سرا فائنے تزلوکم نو کبیار تشدئی تاسو نا فلم یو قاتلوکم او جنگیو نکا تاسو سرا او ایک اردو لا تاستا نخد اسلام نو نگردو لیا اللہ تاسو نا بدیبان اللہ سمطلب بیاور سر جنگ مکوا اسلام سورد انصاف دین دے چھتا سر جنگ نکی نتور سر مکوا ستجدون آخرین ذرے چوبو موئی تاسو نور کا سان چگئی ارادہ گئی چی امن والی ستاسونا امن والی قومنا ہر گلا جواب بسی دے شرک تا اور کی صوفیان تیزوالے گئی باغی کیے ظاہری کو زاندرم گڑی حسابئی خوچے مقراشی نبیاد مشرکین مرگرتیا کئی فَإِن لَمْ يَعْتَذِلُوكُمْ نُقْدَئِ بِيَرْتَ مِشُتَا سُنَا او یہ نگر دو لا تاستان نخد اسلام او بند نگر لا سند فسادنا فَخُذُوهُمْ نُهُمْ يُوَيْدَئِيَ وَقْتُلُهُمْ مُوَيْدَئِدَئِكَمْ دائی کسی بیان مُوَيْدَئِيَ او دنگا کسان جی گردو لے منگ تاسو لرب دائی باند غلب اخکارا وَمَا كَانَ لِلْمُؤْمِنِينَ أَن يَقْتُلَ مُؤْمِنًا سالورم حکم احتیاط فی القتل جنگ کے کوئی احتیاط کوا اسنے و سڑے کلمہ ویتے وجنے وَمَا كَانَ لِلْمُؤْمِنِينَ دی مناسب یا مومن لا چلے مڑکی بالمومن مگر پختائے باندے او چاچے وجہ مومن پختائے نوازادو لیم رئی مومن و دیت مسلمہ او دیت پورس بار لسو دے حال دی مڑیتا مگر کہ خیرات کئی غیو فَإِن كَانَ مِن قَوْمٍ نُقُودِ دا سے قومنا چاہ دشمنان استاسو اس کا تو دیت ورکے خوئی پہ مضبوطی گی وَهُوَ مُؤْمِنُنَا وَدِيَوْ مُؤْمِنَا فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَا نبیازاد ولیدم رئی مؤمنہ او دیت بنور کے زکا کہ دیت ورکے بیاہو بے کافر مضبوطی گی آغا کار بنکے چپاہے باند کافر مضبوطی گی وَإِن كَانَ مِن قَوْمِنَا گودے دا سے قومنا چمیان ستاسو ہمیان درائی کے وعدا فَدِيَتُ مُسَلَّمَةٌ بیا دیت پورس بارلے شوئے آل دی مڑیتا ذکر تاو سر غسم وعدا دا جنگر سر نکیے اوازادو لیم رئی مومنہ چاچونو منگا دیلارا
نو بدوان درو جدید و میاشت پیدار پہ مقرر دیا طرف دا اللہ نا وکان اللہ علیمن حکیما او دیا اللہ پوا حکمت والا ومن یقتل مؤمنا متعمدا چاچ وجه مومن لرا قصدان نو سزاد دا جہنم ہمیشہ بری پدی کی و دل دوئی ہمیشہ جہنمی دے چھ مومن وجہ جو مومن وجہ گناہگار دے نو ہمیشہ جہنمی سنگا شو اصل کے حکم با مشتقی کئی اور حکم چھ با مشتقی شنو مبدع اللہ تھی وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا نو ایمان مبدع شا اللہ شو مانا دا چاچو وجہ مومن لرا دا وجد ایمان نا قصدان نو سزاد جہنم ہمیشہ بھئی پدی کیے چھ مومن دی وجہ چھ دے ایمان راوڑے دے موحد دی وجہ نا وجہ چھ دے توحید بیانی نو چھ دی وجہ نے وجہ نو دے کافر شو نو چھ کافر شو نو مخلط فی النار شو وغضب اللہ علیہ وغضب دا اللہ روی بدبان دے او پلانت کڑے دلوا اللہ وعد دلو عذابا عظیما تیار کڑے دلوا عذاب لویو یا ایوہ الذین آمنوا مومنانو کلج سفر گوئی پلار دا اللہ کی لٹو نہ کوئیو او معایا غچاتا چوی غرزولا تاستان نخد اسلام لستا مومنا چت مومن نیو نخد اسلام در توقیلا حضرت مقداد باندے گزارو کو او بیاد ونی شاعت شاہ کافر او کلمہ ہوئی حضرت مقداد پاک گزارو کا مڑے کو نبی علیہ السلام تے واقع ہوئے نبی علیہ السلام ورطوی خد ندی کری ذکر کلمہ ہوئے مسلمان چھوڑی دیاری ویلوا وی اللہ شکک تا قلبا تا دا غزوارد اللہ حیات دنیا لٹوی تاسو سامان غنیمت جوند دنیا نو اللہ سخا غنیمتون دیر دی کذالک کنتم من قبلو دارنگی وی تاسو مخینا پوا تاسو نا پوا وی کنا فمن اللہ علیکم نو احسانو کا اللہ پتاسو باندے چه احسان در باندے کو فتبینو بیا لٹو نا کوئی چه سرے کلموئی میں وجنا ان اللہ کان بما تعملون خبیرا یقینا اللہ پاچ کوئی تاسو خبردار دے لا استوی القائدون من المؤمنین ندی برابر غناست مومناننا چندی ضرر والا والمجاہدون فی سبیل اللہ او جہاد کے ان کی بلا رضا اللہ کی دا اللہ پلارا کی جہاد کے یغی اور اچھے مومنان دی اور ناس دی اور جہاد نہ کئی دوارا ندی برابر دی جہاد کئی بیاموالیم وانفسیم پلا گولو مالنو کرو ذاننو فضل اللہ المجاہدین بیاموالیم ورکڑی دی اللہ مجاہدین بس تبدلا گولو مالنو او کرو ذاننو تاغا ناس تو باندے درجہ پہ یو درجی وَكُلَّ وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى ہر یو سرا وعدہ کریا اللہ دا جنت اغورا کری دی اللہ مجاہدین پر ناس تو باندے اجر عظیمہ پا اجر لویا آیت کے اشکال دے اشکال دا چیو زاوی چی اللہ اغا مجاہدین پر ناس تو پا یو درجہ غورا کری درجہ تن اور رستو بیاوی اجرن عظیمن پڑیر لوی اجر کوڑا کری اصل کے ناس دا جہاد نا دو قسم دی یو آغا دی چاگروک را مٹو او جہاد لا نتلل یو آغا دی چاہی بیمارانو ضعیفانو او جہاد لا نتلل کم چی بیمارانو ضعیفانو جہاد لا نتلی نو پاگئی مجاہدین پہ یو درجہ غوردی چگہ صحبت دا امیر دے او کم چروب رمت ناس دی نو پاگئی باندے مجاہدین پہ دیرو درجو باندے غوردی او دیرو درجی صدی درجات من اللہ درجی طرف دا اللہ نو بخناو میربانی
او الله دې بخونکی مهربان او درجه الله پسور گئی نو سورہ توبہ لگا گورے یوسل شلمات سورہ توبہ آیت نمبر 120 یوسل شلم ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم دادي وجناش ديشي وديل درجه ورقل شبس لا ينستدي والے مگر اللہ پہ اجر ورکی ولا مخمصتنا ونلوگا پلا رضا اللہ کی بلکہ اللہ پہ اجر ورکی ولا دعون موتیان یغید الکفار اور نبے مال گئی دیئے زاگ پہ مال کولو چھو سکی کی پاگی باند کافر مگر اللہ پہ اجر ورکی ولا نالون من عدو الا کتب لهم بھی عمل صالح دے چہر عمل کئی اللہ پہ واللہ اجر ورکی نو دیر درجی شوی وکان اللہ غفور الرحیم او دے اللہ بخونگی مہربانا ان الذین توفاهم الملائکہ یقیننا کسان شروع لیدہ غین ملائک ظالمی انفسهم بدا سے حال کی صدی زیادے کہ ان کی بزان مسئلے نوا کڑے جہاد نو کڑے ملائک بورتوئی فیما کنتم سکے وی تاسو سکول قالوا كنا مصرفين في الارض وآئی دئیو منگا کمزوری شو بزمکا کیے منگا تلے نشو قالوا نبوائی ورد ملائک علم تکن ارض اللہ واسعتان آنو ازمکا دا اللہ فراخا نو حجرت باکڑے اپدی کیے شیو ملک نپر خودے نو بل ملک تب اتلوی ملک خدا تنگنیس پائے گدا لنگنیس دخواہ ملک تنگ نو تو ملنگ خیشہ لینے وی شیو ملک نپر خودے بندہ بتلوی کنا فَأُولَئِكَ مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ ندغا کسان جدی زائد جہنم وسعت مسیرہ او بعض حضرات لوگا جہنم الا المستضعفین من الرجال مگر کمزوری سرونا و خزونا او معشومانونا شیطان لری ہی لاتن چلوالو چلو کی راوزی ولا یهتدون سبیلا نمو ملار اولائی قضا کسان جیزر دے اللہ چاف بھوکی دینا وکان اللہ وفوان غفورا اور دے اللہ فکرونگے و بخونگے ومن یحاجر فی سبیل اللہ چاچے اجراتو کو پلارو دا اللہ کے وممی بزمک آگے غنیمتونا دیرا فراختیا مراغمن غنیمتونا ویراغم انف ابی زر غنیمتونا مال بولا اللہ دیر ورکی ومن یخرج من بیتی مہاجران آغسوں کو جوت دکور میں ہجرت کے ان کے دین دا اللہ تا اور سنت پیغمبر تا ثم یدرک الموت اور بیارا گرگدر مرگ پلا رکھے نتائی سروا گیش آجر دل پا اللہ باندے بنی اسرائیلو کیا سڑے ہو شپائیس جرم بے ایلان کولا اور سل مرگونے کڑیو عالم لراغے اصول سنت کی عورت شیخ ذکر کری واردوی زمان توبہ و قبولشی سید توبہ و باسما آگو واردوی توبہ کو بہو باسی خود دی کلی نبل کلی تبازے دا کلی ظلم دے زیادی دے دی کی ظلمون دی دا کلی پریدا بل کلی تورشا آگو ایڈیرا خدا اگر آوت او بل کلی تاروان شو پدے لارا کی پاگا سڑی باندے مرگ راگے فرشتے دا عذاب امرالے چل مجرم نا کمی روح لی فرشتے دا نعمت امرالے چکم دا نیک سڑی نا روح اخلی دا عذاب ملائک ہوئے من با دا روح اولو زکا دا مڑی دیر کڑی دی ظلمنے کڑی دی
او در رحمت ملائکو وی چې دې توبې لروانو مونږ به دې روحړو الله ورته وی زمکه ناب کوي که د هغه کلي ته نږدې چې کوم کې ظلم او ظلمونه یې کړي دي نو دغه ملائک دې روح وهلي چې ظالمانو نه علي او که د توبې کلي ته نږدې نو بیا دې نه هغه ملائک والی چې د رحمت ملائک دي الله زمکه ته وی را تنګ شه او هغه د توبې هغه کلی ورته را نږدې شو او د هغې رحمت ملائکو ته نه روح واغسته ملک د الله رضا له پرېږده ومن یهاجر فی سبیل الله چا چې هجرت وکړي په لاره د الله کې یجد فی الارض مراغما کثیرا وسعا وبمومي په ځمکه کې غنیمتونه ډېره فراختیا چا چې هجرت کړي هغې له الله ډېر څه ورکړي دي معین الدین اجمیری هغه د چشت نه راغلی و او دلته آباد شوی اجمیر کې پیر بابا سید علی ترمیزی د ترمیز نه راغلی و او په بونیر کې آباد شوی او نن هم خلک په ښه یادوي داتاګنج بخت سید علی الحجویری د حجویر نه راغلی و او لاهور کې آباد شوی او نن هم خلک ورته دعاګانې کوي چا چې هجرت د الله د دین دپاره کړی الله هغه له ډېر څه ورکړي دي زماشري وایي وقد جربنا ذلک مرارا دا موږ ډېر ځله ازمایلي دي کله چې انقلاب راغی په افغانستان کې او افغانیان د هلته نه هجرت یې وکړه او رالل نو باجوړ کې دلته برکي کې زمونږ په میرو کې په تیمارګره کې په مختلفو ځایونو کې دا کیمپونه او دې کې دیرا کېدل زما تقریرونه به هغې کې ملګرو به دعوت راکو ما ته یاد دي چې لومبۍ باجوړ ته تللی وم په دویم ځل لومبۍ شیخ سره تللی وم نو ما تقریر کې ویلو ما په دې مخه وکړئ چې تاسو هجرت وکړو تاسو له به الله د دې نه ښه ځایونه درکړي او دا باجوړ ما دا د غربت ملک دی دا به الله آباد کړي په تاسو به آباد کړي نن د باجوړ غرونه قیمتي شو د باجوړ ځمکه قیمتي شوه او باجوړ الله آباد کړو او چا چې هجرت کړو هغه الله عزتمند کړل هغه یې عزت ورکړو ومن یهاجر فی سبیل الله چا چې هجرت وکړي په لاره د الله کې یجد فی الارض مراغما کثیرا وسعا وبمومي په ځمکه کې غنیمتونه ډېره فراختیا ومن یخرج من بیته مهاجرا سوچ وته د کور نه هجرت کوونکې الی الله ورسوله الله پیغمبر ته او بیا راګیر کدل مرګ نو تاګي سره واقع شه اجر د په الله چې الله به اجر ورکړي وکانه الله غفور الرحیم او دی الله به مهربان چونکه